نه مې یو رنګ وای نه مې چا سره یاري کړې وای نه مې یو رنګ وای نه مې چا سره یاري کړې وای کاش چې ما هم سهار ماښام اداکاري کړې وای نه مې یو رنګ وای نه مې چا سره یاري کړې وای کاش چې ما هم سهار ماښام اداکاري کړې وای او دغه کېدی شوه چې د اور له سمندره تیر شم دغه کېدی شوه چې د اور له سمندره تیر شم خو دا کېدی نه شوه چې تا ته مې زاري کړې وای دغه کېدی شوه چې د اور له سمندره تیر شم خو دا کېدی نه شوه چې تا ته مې زاري کړې وای سترګې بنا زړه مو په شان د آینې ګرځاوه سترګې بنا زړه مو په شان د آینې ګرځاوه چا به په دې جهان زموږ طرفداري کړې وای او زه یم د هجر د کیمیا نه راتېر شوی سړی زه یم د هجر د کیمیا نه راتېر شوی سړی ما به د ګټې په کور څرنګ جواري کړې وای او تسنیمه پل د رحمان په قدم ولې ایښود تسنیمه پل د رحمان په قدم ولې ایښود تا ملنګي څه کړله تا به سرداري کړې وای تا ملنګي څه کړله تا به سرداري کړې وای د مشرانو جرګې ټلویزیون قدرمنو او خوږو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ په دغه جنګ دیدلي ځورېدلي وطن ملت کې مو پر شونډو باندې مسکا خورې وي ټول راته روغ او جوړ اوسئ قدرمنو لیدونکو ادبزار خپرونه زه ظاهر څراغ تاسو ته وړاندې کوم نن راسره په خپرونه کې بیا یو داسې څوک میلمه ده چې واقعا زه ورسره له ډېر وخته ورسره له ناست نه له مرکې نه زه ډېر لیوالم چې ورسره کښېنم مرکه ورسره وکړم خو د ژوند بوختیاوې ډېرې دي نن راسره په خپرونه کې د تکړه ځوان شاعر او لیکوال عبدالهادي احمدزی راسره په خپرونه کې دی احمدزی صاحب ستړی مه شئ ادبزار خپرونو ته بخیر راغلی د خپرونې تر پای پورې روغ سره پاتې سو قربان دې شم ډېره زیاته مننه احمدزی صاحب په عموم کې له ځوانو شاعرانو لیکوالانو سره خپرونه له دې ځایه پیل کوم د دوی په پېژندنې سره غواړو چې په دې پوه شو عبدالهادي احمدزی څوک دی بشپړ ډول موږ ته ځان راوپېژنو عبدالهادي احمدزی د لوګر ده وخت مې کابل کې تیر کړی ده پوهنتون مې ویلی ده سیاسي علوم او نړیوال روابط مې ویل دي او په دې لیکوالۍ کې تقریبا 5-6 کاله کېږي شعر او ناول لیکمه خو په دې وروستیو کې بیا مې ناولونو ته مخه کړې ده دا عبدالهادي احمدزی دی ډېره زیاته مننه احمدزی صاحب که د سپین شعر د شاعرانو برخې ته راشو موږ په افغانستان کې د ګوتو په شمېر دغه شاعران لرو چې له نیکه مرغه تاسو هم د دغو شاعرانو له ډلې یو یئ او نام خو دا چې شعرونه مو زه لولم تاسو په سپین شعر کې یو ځانګړی سبک لرئ غواړو چې سپین شعر باندې پوه شو چې په افغانستان کې د سپین شعر د لیکلو دغه روان بهیر څنګه دی او تاسې څنګه دغه شعر ته مخه کړل له نن نه مخکې 3 کاله تقریبا زما استاذ اوس په هند کې ده الله دې په لوري سي عمان نیازی هغه سره یو ورځ کېناستم په ازادي راډیو کې هغه راته ویل دغسې شعرونه یې لیکلي وو سپین شعر یې لیکلی وو بیا ما چې هغه وکړه ما سره تیار همداسې سوژې وې سپین شعر بیا ما سپین شعر لیکه نو ډېر مې ولیکل بیا په افغانستان کې په دې ټولنه کې نور شاعران را پیدا شول هغو هم ښه لیکل خو یو وخت څو چې بعضې ځوانانو له نورو شعرونو نه ترجمه شعر وکړله بیا دغه قرار دا سپین شعر ماته لږه بې خونده سو ځکه ډېر سو شاید چې ډېر سي وایي ګڼ ډېر سي بیا ما هغه سپین شعر یو څه موده کېږي خوسې کړی مې ده نه لیکم لیکل صحیح لیکای نسم هغه څنګه چې بیا زه ولیکم هغسې نسم لیکلی خو یوه ټولګه ما بس تمځای هغه کې مې کومې چې خپله خوښ سوي دي هغه مې راټول کړي دي نو سپین شعر چې د ما په نظر که څوک یې لیکلی نه سي نه دي لیکي
دومره وبس وي لکه دا سپین شعر چې و. تاسې چې سپین شعر اوس نه لیکئ، یو علت هم دا ده چې نورو شاعرانو له نورو ژبو نه دغه شعر راوژباړه، همغه په هغه جوړښت یې ورته برابروي او وایي د سپین شعر په نوم باندې خلکو ته ورپېژني. یعنې یو علت یې هم دا و چې تاسو ته بې خونده که بې کیفه که درته کیفیت یې له منځه لاړی، راته بې خوند یې که نو هغه د چا خبره زه یې ونه دلسرده کړم، بس ما هم درتې خوسې که لیکم یې خو نشروم یې نه راسره اوس دلته ما سره پوښتنه دا ده چې له دې نه وروسته نه غواړې سپین شعر ولیکې؟ لیکم یې خو نشروم یې نه. لکه مثال کېدای شي د یوې ټولګې په نوم باندې نشر کړم، خو په دې خواله رسنیو کې په دغو کې مې پرېښې ده، ډېر کم یې لیکم بیخي. په دې هیله چې زموږ په پښتو ژبه کې سپین شعر ته موږ تاسو نه ډېره زیاته تمه لرو احمدزی صاحب چې سپین شعر ولیکئ. بس زه به نو کوشش وکړم، خو تاسو هم یو په دې خپرونې له طریق نه خلکو ته ووایئ چې سپین شعر که لیکلی نه سئ بې خونده کوئ یې مه، هغه چا ته یې پرېږدئ چې هغه یې ښه لیکلی سي. که زه یې ښه نه سم لیکلی ما ته ووایئ چې ته ښه شعر نه سې لیکلی مې لیکه، زه ډېر خوشحاله کېږم، زه دستي وایم چې نه لیکم. قربان وشم. احمدزی صاحب ځوان زخمی پاچا لیدونکو کوم کتاب چې تاسو ګورئ دا د احمدزی صاحب ناول دی، تازه په دغو ورځو کې له چاپه راوتلی دی. څنګه دې خوښه ده احمدزی صاحب؟ اول خو پیل کې درته ډېر ډېر مبارک وایم دغه کتاب چې له چاپه راووته. غواړو د خپرونې له لارې تاسو په خپله لیدونکو ته ور وپېژنئ، مهرباني. څراغ صاحب ځوان زخمی پاچا ناول دی، دغه تیر کال په 2019 کې ما پې کار کوو. د 2019 نه شروع تر 2019 تر اخر کې مې چاپ که 100 تقریبا 249 پاڼې ده او سروش کتاب پلورنځي چاپ که چې بیا بازار کې دا ناول ښه وچلېدی ما په نظر باندې، ځکه چې هغه دویم چاپ ته لاړ، دویم چاپ یې وسو نو ناول ده او اوس چاپ سوی ده. ډېره مننه. او احمدزی صاحب ځوان زخمی پاچا ډېر خوندور نوم ورته ورکړی دی که نه؟ غواړو په دغه راز باندې پوه شو. دغه ناول په څه باندې راسره ښیي؟ سوژه یې څنګه در سره پیدا شوه؟ سوژه یې له مینې پیدا شوله. یو پاچا ده هغه مینېږي، په یو داسې چا مینېږي چې هغه ته ډېر لاسرسی نه لري، لیدل او خبرې دو ته لاسرسی نه لري. بیا نو کیسه ټوله په مینې راڅرخېږي او په پای کې بیا په غم باندې بدلېږي، ځکه چې هغه مهم کس مري، معشوقه یې مري. یعنې ډېر دردونکی ناول دی. نو ما ته خو دردونکی ده، نو هغه لوستونکي پورې ما یې ډېره ستاینه اورېدلې په ټولنیزو رسنیو کوم ډېر انځورونه یې خلکو خپرول او واقعا ډېرو دوستانو ملګرو پرې لیکنې هم کولې. نو زه به یې انشاءالله ولولم او موږ ډېره تمه درنه لرو چې د ناول په برخه کې پښتو ژبه کې ډېر کار سپیشل راوړ او ویل وله کومنټس بیا پرې راکړه، نو که خوښ دې نه سوم راته ووایه، که خوښ دې سوم قربان شم. ډېره زیاته مننه. احمدزی صاحب راځو دې ته چې خدا تاسې د ځوانو لیکوالانو شاعرانو له ډلې یئ. په افغانستان کې زموږ د قلم پر عموم کې شاعران لیکوالان یا په عموم کې د قلم خاوندان باید د خپلې ټولنې لپاره، دغه ځورېدلې ټولنې لپاره، دغه ټولنه چې جګړه ده پکې، جنګ ده پکې، ملت مو ډېر ځورېدلی دی او لا تر اوسه هم کړېږو، دوی باید د خپلې ټولنې لپاره څه وړاندې کړي، څه باید وشي؟ د پیغام په شکل کې وایم زه په دې لیکوالانو خصوصا په شاعرانو چې دوی د ټولنې ترجمانان دي دوی باندې غږ کوم چې مینه دې وویشي، په لیکوالۍ کې ویشي، په شاعرۍ کې ویشي، په د جنګ ضد شعرونه دې ولیکي او په شعر کې دې مینه راولي او خلکو ته دې په شعرونو په لیکنو کې ژوند ورزده کړي، څنګه چې دوی پې پوهېږي چې ژوند یعنې څه، هماغه طریق نه دی په هماغه شکل دی خلکو ته ژوند ور وښیي.
ډېره مننه. او په ټوله کې انسانان یا په ټوله کې د خدای جل جلاله ټول مخلوق مینې ته اړتیا لري. بالکل مینه ما په نظر هر څه په مینه کې. ډېره مننه احمدزی صاحب. خبرې مو ډېرې پوښتنې را سره دي، خبرې شته، خو غواړو چې یو شعر خطرناکې پوښتنې در سره نه خطرناکې پوښتنې را سره نشته، غواړو چې یو شعر درنه واورو. څنګه مو خوښه ده؟ صحیح مهرباني. اوس خو موږ تاسو ته نه ټکنالوژي هم ډېره اسانتیا رامنځته کړې. پخوا به زموږ ستاسو شاعرانو کتابچې ګرځولې، اوس ورسره موبایل بیخي اسانتیا ورته رامنځته کړې. زه فکر کوم ستا هم ټول شعرونه ټول لیکلي اثار دې په موبایل کې دي. د ما ټول کاروبار په موبایل کې ده، بیخي کتابچه مې هم ده، هر څه مې ده موبایل. خو یو میاشت مخکې یو موبایل رانه غلو وتښته او زړه کې مې ډېره له بده مرغه یو دوه کتابونه مې پکې لاړل او ډېرې لیکنې وو، ډېرې نورې خبرې وې هغه پکې لاړلې. نو د همغه په غم کې به راځم او ته یو شعر واورو. مهرباني. شعر ده. په هر قدم دې ګرځېدلی یمه، په هر قدم دې ګرځېدلی، تا پسې لرې لرې تللی یمه، له ښاره وته یم خدا چرته یمه، داسې د غرو خواته راغلی یمه، په ناګمانه مرحله کې ولاړ، په ناګمانه لار وتلی یمه. ډېر خوندور. په دې کوڅه کې یو سړی اوسېږي، په دې کوڅه کې یو سړی اوسېږي، په دې کوڅه کې ځورېدلی یمه، له تا یې څه پټه بس دا دې وایم، له تا یې څه پټه بس دا دې وایم، تا پسې زه ډېر ګرځېدلی یمه، د ژوند کیسه ده بس همدومره ده چې یو خړ دیوال یم نړېدلی یمه، یوه نرۍ موسیقي ولګوئ چې کله مړ یمه پوښلی یمه، هادي بس هسې ګډې وډې وایي، بس هسې ګډې وډې وایي او په ګډو وډو کې ښاغلی یمه، هادي صاحب ګډې وډې نه وایي، هادي صاحب ډېره خوندوره شاعري کوي، هادي ډېرې ګډې وډې وایي، ډېره خوندوره شاعري کوي. نام خدا د ناول مو تر کومه چې ما په ټولنیزو رسنیو کې مخکې مې هم یادونه وکړه، ما چې د دوستانو نظرونه واورېدل، لیکنې مې پرې ولیدې، نقد پرې شوی، نو واقعا ما ته ډېر خوند راغی. زه د دې ته ډېر لیوال یم چې باید ویلولم. احمدزی صاحب پوښتنې شته؟ څنګه دې خوښه ده چې یو لنډه شان دمه واخلو؟ بالکل دمې به واخلو، چای به مو چکو. مهرباني. قدرمنو لیدونکو ورځو لنډه شان دمه اخلو، له دمې نه وروسته بیا هم موږ د تاسو سره یو ملتیا مو غواړم. خدای خبر ولې هر یو مخ ته ډېر په غور ګورم، خدای خبر ولې د هر چا تر څنګ بلا را رسي، ته خو راځه چې د وخت لارې په هوا روانې، په هوا روانې، تکه را ورسېدې ټول جهان به بیا را ورسي، او تکه را ورسېدې ټول جهان به بیا را رسي، دا مې پښې د کائناتو له څادره وځي، دا چې مې پښې د کائناتو له څادره وځي، دا مې یقین دی چې د عشق کوه نه دا را رسي، او تسلیمه څوک د بیابان شګو را ونغښتلو، دا چې د تیزې سیلۍ شور او انګولا را رسي، قدرمنو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ،
کورم ودان چې تر دې مهاله موږ څارئ ادبزار خپرونه ده. خپرونه کې راسره ځوان تکړه شاعر او لیکوال عبدالهادي احمدزی ده. احمدزی صاحب په دې هیله یم چې راسره ستړی شوی نه یې. نه بس ښه یم، ساعت مې تېر دی. شکر ده. احمدزی صاحب راځو دې ته چې ادبي غونډو کې مشاعرو کې ګډون کوئ او که نه، او دې نه مو خبر کوي چې دغه غونډې زموږ د ځوانانو لپاره څومره مؤثرې دي. زه په ادبي غونډو کې یو وخت ډېر ورتلم. د شفق صاحب د خدای په لوري چې شفق صاحب راته زنګ وایي، بیا افغان ادبي بهیر ته یو دوه ځله ورغلم، خو هلته هم داسې نه پوهېږم څنګه ووایم، خو بیا هغه ځای مې پرېښوده. نو نور مشاعرو غونډو ته ورځم، کې نه انډیوالان مې دي، شاعران مې اکثره ملګري دي، او ارزونه زه څنګه وکړم. خو ځوانانو لپاره ښه دي ادبي غونډې ستاسو؟ ځوانانو لپاره هغه خصوصا د نوي ځوانانو لپاره ښه دي چې هغه نوی شعر لیکي یا نوی ډېر څه زده کوي که نه؟ ډېر څه زده کوي او شاعرانو سره بلد سي. مثال څراغ صاحب سره بلد سي، څراغ صاحب څوک دا څنګه شعر لیکي، نورو سره نو ځوانانو لپاره دا ډېر مؤثره تمامېږي. یعنې هلته د افکارو د تبادلې لپاره ډېر یو بل فکر نه د خبرېدلو ښه ځایونه دي، یو بل د شعرونو اورېدو نه. بس همدومره به کورودن. ډېر زیات مننه. احمدزی صاحب اوس ډېره جالبه پوښتنه ده چې دې ته راګرځم. ما خو مخکې درته ویله چې خطرناکې پوښتنې نه دي. شعر خپلې معشوقې ته لیکئ او که ولس ته؟ شعر زه معشوقه نه لرم. هېڅ ممکنه نه ده. معشوقه نه لرم. څنګه درته ووایم، شعر زه د خلکو معشوقو لپاره لیکم او ولس ته یې لیکم. ولس ته مینه یو څه څومره چې د ما زده دي په همغه اندازه یې ور زده کوم. نو داسې مشخصه معشوقه نه لرم. ښه احمدزی صاحب، هغه خبره نو رښتیا ده که نه چې ما اورېدلي چې شاعر د ټولنې ترجمان دی، یعنې تاسې یوازې د ځان لپاره نه بلکې ولس ته ټولنې ته شعر لیکئ؟ ولس ته یې لیکم او که مخکې مې درته ویلي د خلکو معشوقو ته یې لیکم. ډېر قدرمنو لیدونکو، زه غواړم چې احمدزی صاحب سره ډېر داسې آزاد او خوندور بحث وکړم. زه آماده یم. کور ودان. احمدزی صاحب دې ته راځم. ادبي پوښتنې مه رانه کوه، دې کې زه معلومات نه لرم، نور چې څه شی رانه پوښتې زه درسره کور ودان. احمدزی صاحب ټولنیزو رسنیو کې خصوصا راډیو او ټلویزیون کې ډېر نه ښکارئ، ډېرو مرکو ته نه ځئ. ما سره هم تقریبا 3-4 زره ژمنې کې پاتې راغلي. غواړو اوس له دې راز خبر شو، ولې نه ځئ؟ نه هم خو دا چې قلم ته مو وګورو که نه، د قلم ژبه مو ډېره خوږه او ډېره تانده ده، او مرکو کې ولې نه څرګندېږي، په ټلویزیون او راډیو کې ولې؟ هغه د داسې په عامیانه اصطلاح درته وایم یو څه امنیتي ستونزې دي او یو څه د کورنۍ له خوا نه مې بعضې تلویزیونونه دي چې هغو ته نه ورځم، نومونه یې نه اخلم، ځکه راته ډېرې وویلې چې راسه دغه کتاب په باره کې. خو بیا زه یو څه د انډیوالانو یو ګروپ لرم، هغوی سره چې زه مشوره وکړم بیا راته وایي چې دې ته ورځه او دې ته مه ورځه. نو هغه تحریمونه ملګرو را باندې لګولي دي. احمدزی صاحب، د چا د شاعرۍ تر اغېزې لاندې راغلی یې؟ آیا د چا شاعري دې ډېره خوښېږي چې ډېره ولولې، مطالعه یې کړې او کیف ترې نه واخلئ؟ داسې مشخص شاعري ما یو وخت کې مې د سید شاه سعود خوښېده. هغې کتابونه یعنې کله چې شعر سره اشنا شوم د سعود صاحب له شعر نه مې پیل وکړ. او اوس داسې مشخص شاعر یا کوم کس نه څه وایم، خو شعر مې خوښېږي چې د هر چا چې د شعر په چوکاټ او د شعر په شعریت پکې هغه مې خوښېږي مشخص. ټول پوهان د شعر تکړه کتونکي، د شعر نقد کوونکي، ټول تر اوسه پورې په دې نظر دوی نه دی شو چې شعر ته یو مشخص یو تعریف وټاکي. راځو ستاسو له انده شعر ته کوم نوم ورکوئ؟ شعر کومه ژبه ده؟ شعر ته زه یوازې یو تعریف لرم چې هغه
خبره چې زه په ویلو کې نه سم کولی، زه په شعر کې ښه کولی سم. نو شعر د ما له نظره دغسې یو تعریف زه ورکوم. او ځکه که موږ وګورو که نه ځینې لکه مثال زه تا خبرې کټ کوم، زه تا ته ووایم چې تا سره زما یو کیسه پرته ده، هغه زه تا ته مخامخ نه سم کولی. غواړې چې د شعر په ژبه راته بیا نو زه په شعر کې تا ته شعر کې دې برابروم داسې. نو شعر زه دې لپاره هم لیکم. دومره کور ودان. ډېره زیاته مننه. احمدزی صاحب د نثر او شعر دواړو ته مو یو وخت مخه کړه که نه؟ لومړی مو شاعري پیل کړه، بیا وروسته مو نثر ته مخه کړه، څنګه؟ لومړی ما له شعر نه پیل وکړه، هغه وخت کې مکتب کې و. بیا وروسته کرار د شعر دنیا ته ننوتم، ومې لیدل ډېرې شعر کې ډېرې نورې کیسې وې، اوس پکې ناول ته وتلی یم. ناول کې مو دغه لومړنۍ تجربه وه؟ ناول کې مې دا لومړنۍ تجربه. او 2 کتابونه خو مخکې ویل چې له بده مرغه موبایل مو چې ورک شو که نه ټول؟ 2 کتابونه، یو مې اوس یو څه راټول کړی ده، یو څه مې په ذهن کې پاتې و، هغه سټوري مې را لیکلې مې ده. نو هغه په دې نږدې وختو کې هغه نوم یې درته واخلم؟ نه، نوم دې دا به وساتو، دا به سیکرټ دوی به بلې خپرونې کې 2 ناولونو باندې کار کوم، نو پرې لګیا یم. نو اوس دا هوا او دا وخت چې راغلی ده چې هغه د ناول موډ نه وي، کله مسې موډ وي بیا لیکم، داسې د زړه په زور نه لیکم، د زړه په خوند یې لیکم. څنګه مو خوښه ده چې بیا درنه یو شعر واورو؟ بیا به یې واورو، ارشاد مهرباني. خوند خو بل څوک چې ما موبایل کوډ هم خراب شي، بیا به څه کوم. انشاءالله حافظي کې خو به دی؟ نه، حافظه کې مې نه پاتې کېږي. دا مې یو شعر لیکلی یو میاشت مخکې، ارشاد، په رسنیو کې مې لا نه و اچولی، دا یو مې هم نه ده اچولی. خو تا ته راغلې مرغۍ هېواده بیرته لاړې، تا ته راغلې مرغۍ هېواده بیرته لاړې، څو نازولې مرغۍ هېواده بیرته لاړې. د چا وزر مات شوی، د چا بڼکې نه وي، څو جنګ ځپلې مرغۍ هېواده بیرته لاړې. بیا یې موسم دی ولا کډې به بیا باروي، دا ډلې مرغۍ هېواده بیرته لاړې. په تناب نه ښکارېږي بیا چا پرې ډس کړی دی، لکه سې ښکلې مرغۍ هېواده بیرته لاړې. خپلو دانو وژلې دا کمقلانې مرغۍ، دانو نیولې مرغۍ هېواده بیرته لاړې. ډېر خوندور. دا شاعري ده. نو ډېر خوندور. راځو دې ته د خپرونې د پای شېبې دي. احمدزی صاحب، د قلم خاوندانو ته مو سپارښتنه، پیغام مو څه دی؟ په ټوله کې د قلم خاوندان نه مو غوښتنه څه ده چې باید څه وکړي د افغاني ټولنې لپاره؟ څه باید وشي؟ څه پکار دي؟ افغاني ټولنه کې نور هیڅ هم نه دي پکار، یوازې مینه پکار ده. مینه وکئ، که ژوند وکئ. که ژوند نسئ کوئ، خپله یې نسئ کوئ، نو نور خلک ژوند ته پرېږدئ. دا مې پیغام ده. او ټول قلم خاوندان مو هم باید د مینې لپاره باید قلم وخوځوي. هغوی خو دا مسؤلیت دی دوی ده چې دوی باید همدې ته کار ووایي. او څومره باید مینې ته ژمن وي؟ نو دوی پرې اړه لري چې. ډېره مننه. احمدزی صاحب، د ادبزار خپرونې د خاطراتو او پیغامونو کتابچه ده. د نورو لیکوالانو د قلم خاوندانو ترڅنګ غواړي چې پکې ستاسې یو پیغام هم ولرو، نو د کتابچې پای ته لاړ شئ چې هره ورقه پکې سپینه راغله، په هغې کې به یو پیغام ولیکئ، پیغام مو لیدونکو سره شریکئ. مهرباني هغې خوا ته لاړ شئ. دغلته مې ورقه شته.
ډېره زیاته مننه احمدزی ډېره صاحب. مننه. لیدونکي به هم په تمه یې مهرباني لیدونکي سره شریکې چې څه مو ولیکل. نو دا خو ما ته پټ ولیکه که نه؟ نه دا به لیدونکو ته وایي. ما درته لیکلي دي په همدې د خاطراتو کتابچه کې خپله ژوند وکړئ، که خپله یې نسئ کولی نور خلک پرېږدئ چې ژوند وکړي. ډېره زیاته مننه. کور مو ودان، کور ودان. او د تا له مهمان نوازۍ نه مننه. تا نه ډېره زیاته مننه چې راغلی او خپل ارزښتناک وخت دې موږ ته راکړ. سلامت. قربان مو شم. ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، احمدزي صاحب باید یادونه وکړم چې خپرونې ته 2 کتابونه موږ ته ډالۍ کړي دي. بس تمځای چې دا شعري ټولګه ده، همدغه راز ځوان زخمي پاچا ناول د تازه له چاپه راوتلی دی. ما او هاجره به دواړه لولو. نو تاسو نه هم ډېره زیاته مننه چې تر دې مهاله مو موږ وزغملو. خپرونه د درد څخه په دې بیت سره پای ته رسوم چې احمدزی صاحب هم وایي چې مینه وکړئ او ژوند وکړئ. نور انسانان کوئ، که تاسو نه شئ کولی نور انسانان پرېږدئ چې ژوند وکړي. محبت چې پکې جرم نه وي درده، زه د هغې زمانې په انتظار یم. تر بیا چې ستاسو درانه حضور ته راځم، په پاک او بخونکي خدای مو سپارم. ښاد او بریالي اوسئ.